تد پنج پیر نشوی پارغ زمون ترجمانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا تد پنج پیر نشوی پارغ زمون ترجمانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا پگڑی دی سر نتاو شوا زمواری کشولیم دا دین خدمت دا پارا دا غسیالی کشولیم پگڑی دی سر نتاو شوا زمواری کشولیم دا دین خدمت پارا دا غسیالی کشولیم ستانا قربان شم غیرتی پا مگرانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا تد پنج پیر نشوی پارغ زمون ترجمانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا هر یو قدم چی اخلی ورطا بخیال نشیم گران سید حبیب و یمان تبی کمال نشیم هر یو قدم چی اخلی ورطا بخیال نشیم گران سید حبیب و یمان تبی کمال نشیم پشوی وارث دا پیغمبر زم جانانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا تد پنج پیر نشوی پارغ زمون ترجمانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا خدای دی زندان نساتا خو چرتا ډار ونکړې د کمپیوټر د مخې دین انکار ونکړې خدای دی زندان نساتا خو چرتا ډار ونکړې دا کمپیوټر د مخې دین انکار ونکړې در باندې ناسمع الحق لم قهرمانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا تد پنج پیر نشوی پارغ زمون ترجمانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا دین مو ارزان ندائی خیال کے حمزہ بساتے پر زخم شبی وجود یا صحابہ بساتے دین معارضان ندائی خیال کے حمزہ بساتے پر زخم شبی وجود یا صحابہ بساتے دین قربان غواړي تکلیف نوی ارزانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا
تد پنج پیر نشوی پارد زمون ترجمانا مفتی حیزر حیات صاحبا ای قدر دانا انعام اللہ سوات خو تزخمتنو کی بی دا دین اسلام دا پارا اکثر فغرنو کی بی انعام اللہ سوات خو تزخمتنو کی بی دا دین اسلام دا پارا اکثر فغرنو کی بی شول پار خو پشان شی امتحانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا تد پنج پیر نشوی پارد زمون ترجمانا مفتی حیزر حیات صاحبا قدر دانا د دې نظم سپیشل فرمایش کړی دی محمدی گل عبدالحبیب صاحب زبی الله عبدالعزیز او مشرف او په आवाज د حنیف الله توحیدیار